وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و. وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و، لالي مې ټوله شپه زما په سینه سر ایښی و. مننه. وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و، لالي مې ټوله شپه زما په سینه سر ایښی و. او هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر. هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر، سیګرټ یې لاس کې و، بوتل یې په مجمر. مننه. هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر، سیګرټ یې لاس کې و، بوتل یې په مجمر ایښی و. او شونډو تر شونډو نزدېکت او بې باکي غوښتله. شونډو تر شونډو نزدېکت او بې باکي غوښتله، خو مجبورو د هر ارمان په سټ خنجر ایښی و. مننه. شونډو تر شونډو نزدېکت او بې باکي غوښتله، خو مجبورو د هر ارمان په سټ خنجر ایښی و. او ګیلې دې ډېرې وې خو وخت دې مختصر ایښی و. ګیلې دې ډېرې وې خو وخت دې مختصر ایښی و. زه ځکه غلی وم ما کاڼې په ځیګر. مننه. ګیلې دې ډېرې وې خو وخت دې مختصر ایښی و. زه ځکه غلی وم ما کاڼې په ځیګر ایښی و. او ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې. ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې، تمامه ورځې په بلۍ باندې نظر ایښی. مننه. مننه. ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې، تمامه ورځې په بلۍ باندې نظر ایښی. او همدرد صاحب چې زه یې نه وم خوښ، دغه د هغه خوښه وه. چې زه یې نه وم خوښ، دغه د هغه خوښه وه. چې زما خوښ و ما پې نوم د خپل دلبر ایښی. مننه. چې زه یې نه وم خوښ، دغه د هغه خوښه وه. چې زما خوښ و ما پې نوم د خپل دلبر ایښی و. او د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم. ثاني د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم. ما خو زړګی درته په نښه برابر ایښی. مننه. مننه لالا. د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم. ما خو زړګی درته په نښه برابر ایښی و. او شعر دی چې زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله. زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله، خپلې اوږې باندې سپین او سور څادر ایښی. زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله، خپلې اوږې باندې سپین او سور څادر ایښی و. بلال هر سړي نیولي و د شک لمنه. بلال هر سړي نیولي و د شک لمنه، دلته کې هر سړي په خاورو کې باور ایښی.